نو هغه مولانا روح الله صاحب زمانه وه او زه د دې فنونو مدرس وم نو زه یې وغوښتم ویې راشه طالبانو درخواست ورکړی هر طالب ته به 2 روټۍ میلاوېدې هغې سره مختصر ترکاري به اوس طالبانو درخواست ورکړی 2 روټۍ خو ډېر شی دی طالبانو درخواست ورکړی دی هغې کې یې لیکلي دي چې یا درې کا او یا درنې کا یا درې کا یا درنې کا و د نر بچو په 2 ډوډو ګزاره نه کېږي ستاسو زما باباجي و مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه دا انورشاه کشمیري رحمت الله علیه د دغې بزرګانو شاګرد پاتې شوی په دارالعلوم دیوبند کې د ما استاد هغه فرمایل چې دارالعلوم دیوبند کې طالبانو استفتاء یعنې طلب د مسلې د حل وکړه فتوا هغه ته مفتي صاحب ته یو درخواست یې ولیکه هغه خو ادب والا طالبان هغې به مظاهرې نه کولې هغې به دا نه وي چې زمونږ ډوډۍ کمزورې ده زمونږ ترکاري کمزورې ده نو هغې یو فتوا وغوښته یو جواب یې وغوښته مسلې استفتاء هغې مفتي صاحب ته درخواست ورکړ پای کې یې لیکلي چې د دارالعلوم دیوبند په دغه 71 سالن په دې انګولې وضو جایز دی که نه او دس به جایز دی او که نه لکه تشې اوبه دي په تشې اوبو خو باید د سړی دس وکړي یعنې دی یو دغه یې ورته پېښ کړ چې خالص اوبه مونږ څکو بس روټۍ سره خالص اوبه مونږ یو دی کوو هغه مونږ سالن دغه دی او دس جایز دی که نه مفتي صاحب هغه اذرا تفنن مزیدار هغه علمي جواب یې ونه ورنکړه چې دا خو اوبه نه دي د دې خو نوم بدل دی سالن ورته یو طاهر شي سره که د اوبو د اوصاف ثلاثو کې یو بدل شي نوم د اوبو باقي وي ما ورته وایي اوبو ورته پښتو کې وایي او چې د اوبو کوم خاصیتونه سیلان او رقیت دی پکې نو بیا په دې وضو جایز دی اوبو کې خوشبویي واچوې اوبو کې سدر بیرې پاڼې واچوې اوبو کې بیلټال واچوې اوبو کې خوشبو واچوې ولې شي په متوحد دی که نوم بدل شو لکه شنه چای دې ور واچوله اوس اوبه ورته نه وي اوس شین چای ورته وایي اگر چې پاکې دي نسخې شي خو متوحدې نه دي او دس پرې نه شي کولی هغه جواب ورنکړ نو مفتي صاحب ورته جواب کې ولیکل وایي ټوکې مرچکې پکې دی مرچکې او خوند یې بدل دی نو اودس پرې جایز نه دی نو بیا لنګري راوغوښته وایي ډېره څه پخې وایي په یو دیګ کې ورته یو لپه داله کړه ایک چولو ایک لپه ایک لپه وایي دوه وته اچوه زه وایم د دارالعلوم دیوبند په طالبانو کې اخلاص و هغې دوو لپو دالو مولانا عبدالحق پیدا کړی دی رحمه الله هغې دوو لپو دالو مولانا یوسف بن نوري رحمه الله پیدا کړی دی هغې دوو لپو دالو مفتی محمود صاحب پیدا کړی دی هغې دوو لپو دالو مولانا ادریس کاندهلوي غوندې شخصیت پیدا کړل اخلاص وي الله برکت وشي روټۍ شته که نشته کمه ده که نه ده امام بخاري په 2 بادامو ګزاره کوي هغې اخلاص دې مرتبې ته ورساوه دا عمل در کوم چې صرف الله خوشحاله شي دګې لا نشته روټۍ شته او که نشته کمزورې ده او که نه ده تنخوا شته او که نشته